زموږ سره دا کم دوه ځوانان چې تاسو وینئ د دې د کوزدو برابر 18 کاله کېږي چې د دې پلار مرحوم ژوندی و هغو دغه کوزدې ورکړي دي. په دا 18 کاله کې دوی دومره توان نه دی پیدا کړی دی، دومره وس نه دی پیدا کړی چې په دغه 18 کاله کې دوی خپل زنانې راخوندې کړي، ودونه وکړي. داسې نه چې دا اوس موږ ته کور معلوم دی، خانداني خلک دي، عزت والا خلک دي، نه موږ ته قوم در یادولی سو، نه موږ ته مخاند ښکاره کولی سو، ځکه دغه قام دغه زموږ چمن ښار دی، د قومیت ښار دی، هر سړی عزت لري، هر سړی ناموس لري. نو موږ تاسو ته نن د هغه دوو ځوانانو پر یاد راوړی دی چې کوم دغه له ډېرې مجبورۍ وروسته دوی مطلب و دا شي ته غاړه ایښې ده، ډېر ګرځېدلي دي، ډېرې تجاران ته تللي دي، ډېرو خلکو ته تللي دي چې دوی سره د واده کومک نه کوي. موږ به تاسو ته په ویډیو کې د دوی کمرې در ښکاره کوو، د دوی کور به در ښکاره کوو. دغه دوه ورونه 18 کاله د کوزدو کېږي، تر اوسه پورې په دا 18 کاله کې په چمن کې ډېر داسې تجاران شته چې د عیاشۍ لپاره، د نامه لپاره، د ډوډۍ لپاره ډېرې خرچې کوي، اجونه 3 واره کوي، 5 واره کوي. لیکن و بلې خواته په چمن کې داسې په 100 ځوانان ناست دي چې په لکو، په 2، په 5 باندې ودونه مانده دي. لیکن دغه زموږ تجاران ټوله نه یادوم، نه ګرده یادوم، ځینې داسې تجاران شته چې د نامه دپاره هر کار کوي، لیکن و څنګ ته همسایه پر وچو ډوډۍ قدرت نه لري، د هغو سره دی کومک نه کوي. نو راځو و دغه موضوع ته د دوی د کوزدو 18 کاله کېږي چې دوی خپلې کوزدې کړي دي. په دا 18 کاله کې دوی توان نه دی پیدا کړی چې ودونه وکړي. هغه خسرې هم دومره غریب دی چې هغه دومره وس نه لري چې هغه خپلې لوڼې و دې ته اسې راولي او دې ته ورواله کړي، هغه خپله د کرایې په ځای کې پروت دی. نو راځو د دې څه به پوښتنه وکړو چې دوی په دا 18 کاله کې توان ولې نه دی پیدا کړی او د دوی ودونه ولې نه دي سوي. اول که ته ماته ووایه چې دوی په دا 18 کاله کې چې کوم دونه ټیم در باندې تېر سوی دی، په دا 18 کاله کې یو داسې څوک تاسو نه کوي پیدا چې هغو ستاسو د واده کول وکړي، یا مطلب تا ته یو څه پیسې درکړي چې د خپل عزت پراخوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر سنګري، موږ ته ډېر قدر عزت کوو چې ته موږ له رالې او موږ ته دا خبره واضح کړله. موږ چې کوم د 18 کاله کېږي مثال موږ پر دې باندې د هغه کارونو کتارونه چې کوو، مخکې پر باډر باندې موږ لګیا وو. نو پر باډر باندې موږ کوم کار کوئ، روزګار مې کوئ، هغه دروازه ورسره باندې بنده شوه. نو څه کار زما چې چا راسره وکړي هغه مې دلې وکړي. نور نو دونه وس قدرت مې درلودی چې مثال دغه موږ څه شی په راوړی وای، هم څه کار کړی ولی، نو د پیسو راسره کمی شوله. په دې باندې بس موږ ته راوغوښتلې چا ته مې اواز لا پیش کړي چې مثال کومک ده، هغه چا نه راسره وکړي، خپل عزیزانو قریبانو وګورته مې وولې، نو هغه چا کومک نه وکړي. نو بیا مې دونه مجبوره سوم چې مثال اوس مې معلومات ته به وایم چې شاکر سنګري به راوغواړي او دا اراز به ورته پیش کړي چې مثال موږ دغه کار کتار پاته دی 18 کاله کېږي، مثال مجبورتیا دا اوس راله. نو اوس د پیسو یو څه امداد دا ترتیب تر برابر کېناسته ورته اوس دلې رالی، نو موږ ته دا پیغام پیش کړي چې اوس به دا کار موږ سره وکړي. نو په دا ستاسو خواري که ملګرو ته وښایه چې تاسو کومه خواري کاږئ، کوم روزګار کوئ. اول خو باډر مې کوئ، د باډر په لغړتوب کې تاسو ته دونه پیسې نه بچاوېدې چې تاسو خپل یو د کمرې یو د یوشي کار په کړی وای. یا نو بس موږ دغه ونه و چې وګټه او وخوره، بس بالا مې څه شی په راوړی، څه مې د کمرې وسو، هغه کمره مې په جوړه کړله او څه نور چې ولې بلابود هغه دلته راسره وی چې کوم شوکیزونه وي چې څه کار راسره وکړي. نور بیا د شی نه څه پیدا چې موږ کړی ولی او بس دغه بیا چې دروازه بنده سوه، نو موږ د سرویسو کار کوئ، نو پر دا ترنچ روډ باندې مثال موږ کار کوئ، نور نه پیدا کېدلې. نو په دې وجه باندې بس بالا موږ دې ته مجبوره سو چې تا ته مې غوښتنه غوښتل. دوستانو دغه تاسو کتلی سئ چې د خواري هم کاږي. په چمن کې خو ټول خلک پر روزګار د باډر سره لګیا وو، خو ځینې کورونه داسې وي چې هغه دواړه خواري کاږي، مطلب د خواري باوجود د دومره بچت نشي کولی چې د خپل عزت په راخوندي کړي یا خپلې زنانې راواده کړي. نو موږ دغه پیغام تاسو ته راوړی دی، هغه تجاران ورونو ته وایو، هغه د چمن او مهمو خلکو ته وایو چې د دغه دوو ځوانان سره کومک وکړي. د دوی د ودو دومره خرچه به هم شاید نسي را، تاسو په خپله راسئ، کوم د پیسو وس نو ورسره کوئ، دغه د کمرې چت یې ورپټ کړي، د کمرې سامان د چا په وسه پرو هغه سامان ورته واخلي، د چا شوکیز په وسه پرو شوکیز ورته واخلي، د چا نغدي کومک کېدی نغدي کومک ورسره وکړي. د دغه دوو ځوانانو عزت په پکې راخوندي سي او تاسو ته به الله پاک د اجو د عمرې ثوابونه درکړي. زموږ په چمن کې ډېر تجاران ما ته په خپله معلوم دي چې د نامه دپاره هر څه کوي، پر هغو باندې موږ تنقید نه کوو. الله پاک درته ورکړي دي خپلې پیسې،
شی دی خو صدقه او خیرات دا ملا پاک وایي چې تاسو یې کوئ دا یو خوش عمل دی دا ثواب لري په هغه دنیا کې انسان ته په ښه ورځي نو د ټولو ملګرو او کتونکو څخه مو دا غوښتنه ده چې موږ به د دغه ځوان نمبر هم تاسو ته پر سکرین باندې پرېږدو او زموږ نمبر خو الریډي ستاسو سره ستا د دې نمبر به تاسو ته پرېږدو د دې سره خپله رابطه کوئ ورته راځئ د دې کور کتلی سي دغه کمرې ما تاسو ته در ښکاره کې د یوې کمرې چت نسته په دا بله کمره کې صرف د شوکیزو کار سوی دی نور ټوله شان یې مانده دي او که د چا کومک ورسره کېدی زه به د دې نمبر پر سکرین درته پرېږدم د دې سره رابطه وکړئ او که چیرې د دې ترتیب ستاسو سره نه برابره دی ما ته ټلیفون راکوئ زه به ډایرکټ د دې کور ته راولم چې هر کومک هر خدمت ستاسو د دوی سره په وسه پرو هغه ورسره وکړئ دغه به الله پاک تاسو ته په آخرت کې هم په ښه درولي او په دې دنیا کې به هم په ښه درولي نو یو وار بیا د ټولو دوستانو څخه دا غوښتنه کوم چې د دوی سره کومک وکړي دغه 18 کاله د دې کوزدو کېږي دوی د ودو وس نه لري د وس کومک ورسره وکړي چې دوی خپل ودونه په وکړي او کوم ملګري چې وس کومک نشي کولی هغه د مزید دغه ویډیو مخ ته شیر کړي چې در نورو مسلمانانو در نورو تجارانو ورونو پرې ورسېږي دا هم د چمن خلک دي خانداني خلک دي ما ته معلوم دي زه به تاسو ته کور در وښیم ځکه ځینې شیان موږ پر سکرین باندې نشو ویلی هر سړی دلته عزت لري هر سړی دلته کام و قبیله لري نو د ټولو دوستانو څخه یو وار بیا مننه کوم ویډیو مخ ته نشر کړئ چې در تجارانو ورونو پرې ورسېږي او د دغه ملګرو غم وخوري او د دې سره کومک وکړي ډېره مننه